صحابیانو سره څه شی چې به خولې له راغله پیغمبران او اصحابیان به پکې راتله مالې اوس په دغه کې دا ما چې ویل بنده عمر دې کم دی او دا خبرې ته ورته دغه کې یو بند کې اصحابیان راغلي دي یو بند کې پیغمبران هغه دې بند کې وایي بېلتانه د لاسه سوی بین ادم دی او بنده عمر دې کم بېلتون اوس په اور او دې ظلم که په زور دا ټول په جنګ کې مړه شو پاتې نه شو اصحابیان او دا قتل شو غازیان دا قتل شو غازیان او تباه شو بڼګلاره مرګی نه راضي کېږي دې ظالم کلی قسم دی او بنده عمر دې کم دی خو دا ټول بندونه یې که نه ښه ما به دغه ګلاب سید راته ویلي یو شعر راته ووایي ما به ووایي دا د عاجزۍ دغه خوښ و نه د عشق دغه ووایو دی به لارې کوڅو کې غمازان دي او په سرو لمبو کې عاشقان دي دا شالیلا لکه بلبله راځي او بلې لمبې د ګوګله راځي اخر سر کې به ویلې ډېرې تنګسې په دواجان دي او لار ده ویلې الله ما د پاچیان دونه مست شو عدنان چې ماحول مطابق ما د پاچیانو ته ګوره دونه مست شو دا دغه مې د صحبت په مخ کې ووایو دا سر شالې نیغ لګېده هغه بل شی راودي و کله به سر کېده بالک ته د سرګړي دې کې بېله بګتۍ پسې ده زموږ سفر دی ځوانان تللي دي او پاتې دفتر دی او خانان تللي دي زموږ سفر دی منځونه کوئ او مسلمانانو یې ذکرونه کوئ ټول به رګېږو نفلونه کوئ د دنیا ډېره وایي پیغمبران تللي دي د دنیا لاړه او ښایسته قامونه او د پیغمبرانو او د بڼ ګلونه خزان پرې راغی وایي دا قتل شونه د دنیا ډېره او دا سرداران تللي دي او بیا اوس دا اصحابیان پکې راځي وایي د دنیا لاړه او سفر یې وکړه او په جنګ کې مړه شو او ټکر یې وکړه جنګي غازیانو او خطر یې وکړه د دنیا ډېره او دا اصحابیان تللي دي بیا بېرته د اصحابیانو دغه ښایسته چې د دنیا لاړه او ښایسته قامونه د اصحابیانو وایي د بڼ ګلونه ټول به رګېږو او دا خاورې شونه د دنیا ډېر او غازیان تللي دي او خپل کسر دې پکې نه راوستی وایي د دنیا ډېر تېر شو او سفر یې وکړه او په ژیړ کې ګیر شو او ټکر یې وکړه وایي خزان پرې راغی او خطر یې وکړه د دنیا ډېر او دا باچایان تللي دي دا د غټان دغه پکې راځي که نه وایي د دنیا لاړه او خالي لاسونه او دا باچایان او د بڼ ګلونه وایي ټول به رګېږو او دا قتل شونه د دنیا ډېر او دا سرداران تللي دي وایي زموږ دنیا پانی ده او غولیږو موږ او زموږ سفر دی او رګېږو موږ د واجان وایي وایي مړه کېږو موږ د دنیا ډېر او پهلوانان تللي دي او میر احمد خان شعر څنګه دا دغه دا ښایسته دغه صحبت ویلې دا کله به سر کېدی بالښت ته د سرګړي یار که زه د دې جهاد څه نه دی خبر شو ستا خو داسې شعرونه وو چې دې کې هم خواږه وو هم حقیقت وو هم د آخرت دغه پکې وو پوه نه شولې دا ډېر ښایسته دغه وو قافیه هم وه خو داسې خبره ده ستا ذهن ښه دی اوس هم او هغه سر کې آدم علیه السلام راغلی که څوک نه پاتې کېږي دنیا تلی بابا آدم دی او بنده عمر دی که دا ماحول مطابق شعرونه اوس آخر سر نه خو موږ هغه جهنم کې راغلی دی چې موږ ته دعا کوه موږ ته دعا او شعرونه خو تا جوړول ما ته نه ویلي یو دغه دی برامت ته ویلی هغه ستا دغه و بې نه شولې موږ خو دغه شی نه کې ګوتې نه دي والې برامت ما هغه لټ دی ویلی و او برامت نه ما نه هغه چا هغه په خپله تقاریب او بیا دې په ما باندې غول وخواړ یو شعر خدا نه وایي کولی ګل هغه د نیستۍ نیولی وران دی هغه ته په عذاب لکه هغه سره خو هغه خو کمقل و ما وویلې زما نه دی ما دا وجره مې ولولي د وجره ما د ښځوانۍ صفتې کېږي دروانه مبارک دی هلکه و میر احمد خانه مبارک دی و که نه ما خو دا وجره مې ولولي چې د میدان کې دا ښه دی که نه د ولې د ښګیړي صفتې کېږي پلار دره کې و هلکه و دواجانه و د ګیړي کې ورانې ته اړول ده مالې دا ګیړي خو بخشش کوونو چې وایم سلام مې ټول ته وایم زه به رالنډه کړو بس